ساپیان د لشکرګاه ښار جنوب خواته د ماستر پلان نه هغه پراخه سیمه ده چې د تیرو وختونو بې قانونیو جنګ جګړو او ګډوډیو په ترڅ کې په خپل سر د خلکو لخوا قبضه سوې ده. د هلمند والی محمد ګلاب منګل په قانوني ډول د دولت د ښاري پراختیا د اصولو پر بنا د خلکو د هوساینې په خاطر په دې سیمه کې د دې ارزښتناکې اصلاحي پروژې کار د پټۍ په پرېږولو سره پیل کړ. ویې ویل دا پروژه چې نن تاسو وینئ دا یو عام خیر دپاره د دې لپاره چې بیا موږ وکولی شو په آینده کې د دې سیمې خلکو دپاره د اوبو رسولو پروژې، د برېښنا پروژې او د نورو اجتماعي خدمتونو پروژې په دې منطقه کې پلي کړو. نو هغه پلان چې د دې سیمې دپاره منظور شوی و د صافیانو د سیمې د بهسازۍ یا اصلاحي پلان دا نن دغه دی عملي کېږي. بیا لشکرګاه ښاروال محیدین معلومات وړاندې کړ. ویې ویل دغه ساحه چې 1415 جریبه ځمکه ده، 810 استوګنې نمرې چې هر یوه یې 4.5 مساحت لري، مسحق کسانو ته ورکول کېږي. زیاته یې کړه چې په دې پراخه سیمه کې د خلکو د ژوندانه د اړتیا وړ خدمتونه لکه ښوونځی، روغتون، وړکتون، تفریحي پارکونه، د پولیسو ماموریت، تجارتي بلاکونه او پراخه جادې په نظر کې نیول سوي دي. بیا د دې سیمې یو اوسېدونکي احمد جان د دولت د اصلاحي پلان د تطبیقولو څخه د خوښۍ په څرګندولو اوس په دې خاطر باندې چې د شاش پره همېشله ښه ده، په دې خلکو دومره متضرر هم نسول، په دې هکله باندې خلک هم خوشحاله دي. د یادولو وړ ده چې هلمند به بیا د داسې سترو عامل منفعه پروژو په عملي کولو سره د نارامۍ پر ځای د سولې او پرمختګ ولایت وګرځي. د افغانستان ملي راډیو تلویزیون هلمند.